لعنت پچاوی لشی دی وان دامیسا والمتنمیسا اغزن آنا چی دخپل روز دا یختن ریکی اغاو باسی کم زنانا چې دا کار کوي او کم زنانا چې هغه مطالبه کوي چې مال دا اوروزی نری کنه زنی زنانا چې کم دی هغه په خپل نری کوي دا اوروزی وباسي هي کړ کوي نری کوي او یا بلته وي چې مال وي دا اوروزی نری کوي دا زنانا لعنت یان دي نن ټول زنانا په دې کې مبتلا دي دا تر چې دا الله اوروزی پیدا کړي په دې باندې ته خوشاله نه په دې باندې ته اکتفا نه کوي بس په دا شان یې پرېږده کړه وندا مسول متنمسه دلہ پلانت کی زان مبتلا کرے لعن اللہ الواشمہ والمستوشمہ والنابس المتنمسه اللہ پلانت کرے دے اللہ چی بچا لعنت وئی دری سڑی کامیابی چی گورے دیا داڑی رلری دا قلا چا اللہ پلانت وئی او دن رئی کئی سلا کارم سیج نرئی کوئی بے دبی نہیں ماپی کہ زمانہ خولین لگی خبر سخت یاد بے دبی الفاظوزی نگرے مقصود بے نشا زڑا آزاری نہ ادا رہی نشا بیزتی مقصود نہ رہ مقصد واضح کم دوروزی اباسی سشیلا نہ رہی کے سنا دیر پارے نہ رہی کے بے دبی نہیں معافی چھما خلق واخلی ویتر اغسطو نہ پاتی کی گی نوے خوچی کرا پتا کہ خپل اخلاق برابر ہی ستا پاک دامنی تر اغسطو نہ پاتی کی گی نوے خلق بدی والی خیر مزدان پار تاسی اب خواہیس پر شروع کرے دیں یا با دید پار تر اخپل زان خیستکے دید پار اخپلی عروضی نہ رہی کے دید پار داغ لگے دید پار اخپل خواہیس کے چھ ما الات المومی الات بار توزی بازار انو کی مارکیت انو کی ادارے کی پنور زین کی چھ نوجوان نصر زان تمائل کی نبیات تد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتویات لرا سنفان من اہل النار لم ارہما من بعدی دو قسم جہنم یعنی دی ورے دو قسم جہنم یعنی خلق تے مانی دلی وسپوری یو آغا خلق دی رجال معهم سیات کاذناب البقر یطربون بها الناس ظالمان خلق دی ظلمون کی لاس کے وسر ڈنڈے اور سر دی خلق کوئی اول کاسیا ونساؤن کاسیات عاریات مائلات ممیرات اغزرانا کپڑی اغسر دیو بربندی دی مائلات ممیلات نورم زانت مائل کی او پخپرم زانت مائل کی دن کی مائلات بلشات مائل کی ممیلات نور زانت مائل کی ناخیر کی بیا فتوہ داد لا يدخل جنت ولا يجد ریحہا نب جنت داخل شدہ سنانا نب جنت بوی محسوس کی نکت بدغ نیت پانے اے خورے اے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روحانی نورو کتا خپل آزان خواستکے او روزی نرکے پر نیت پانے چھے نوجوان تب قسان تمائے لکم نگورے دا جنت بوی ہم دمانے حرام دے گورے جنت تا خود آخر دل در کی نا جنت بوی ہم دمانے حرام دے او بیات صلو رموی والمتفلجات للحسن اغزنانا چیخ پل غاخر نریکی دا حسن دا پارا خائست دا پارا المغیرات گورا ما آغا جملہ صلی اللہ علیہ المغیرات خلق اللہ اغزنانا چی دا اللہ خلق بدلی گورے دا دی حدیث کی اخیر الفاظ داری نو کم ازنانا چیخ اختد و نوری اختو سے وزے کئی خال لگئی روزی نرہی کئی خپل کا خون نری کئی دا لعنت یانم دی او دا رب العالمین دا دی حکم مستاقم دے چل مغیرات لخلق اللہ فلن یغیرن خلق اللہ دی بدا اللہ خلق بدلی دا اللہ پیدائش بدلی او دا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا او فرمائے چل مغیرات لخلق اللہ اغزنانا چا دا اللہ خلق بدلی دا اللہ پیدائش بدلی دارین یہ بل روایت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دی دیر الفاظ جمع کری سمن الکلب حرام دسپی پیسی حرامی چی سوکی اخی ودم حرام وینم حرام دا وکسب البغی ادارین زناکار داغی اجرت بیائی ولعن الواشم والمستوشم اغزنانا چی خالون لگئی چالا او چالا چی لگا ولیشی داملانت یعنی واکل الربا موکل سود خورا سود چی چالا ورکی دلیش سود ورکون کے وغستون کے سود اغستون کے ورکون کے ولعن المصورین اپا تصویرین اسون کے وائل آنت دا ٹولی پیو حدیث کے رجم کری
دا ټول ګناہوں کبیرہ دے پیو حدیث کی بخاری مسلم کے نقل لے.